بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. صدق الله العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اتبع سنته إلى يوم الدين أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. عزتمندو د لقمان حکیم مبارکه منګه د حکمت مبارکه خبره کوو چې حکمت څه ته ویل کېږي او دا لقمان حکیم چې الله رب العزت د په نوم باندې په قرآن پاک کې یو صورت نازل کړی دی دا څوک او د کوم ځای و نو د دې په باره کې به لږه خلاصه خبره وکړو. اوله خبره دا دی چې حکمت څه ته ویل کېږي چې الله رب العزت فرمایي چې لقمان حکیم ته ما حکمت ورکړه. دا حکمت آخر وایي څه ته؟ نو علما فرمایي چې انساني عقل او د انساني پوهې پوخوالی کوم کیفیت چې دی دې ته حکمت ویل کېږي چې بیا د هغې په نتیجه کې د انسان په انسان کې اصابت د رای او د مشورې پیدا کېږي. څه معنا دا دی چې غلط وپېژني انسان او صحیح وپېژني. دغه استعداد چې په کوم انسان کې پیدا شي دا صلاحیت دې ته ویل کېږي دانایي او حکمت ویل کېږي. د دې په مقابله کې یو بل لفظ راځي چې هغې ته ویل کېږي فلسفه. فلسفه څه ته ویل کېږي؟ فلسفه یوازې د عقل په بنا باندې خبرو کولو ته فلسفه ویل کېږي. او دارنګې منطق، عقل او منطق چې انسان استعمال کړي دې ته ویل کېږي فلسفه. او دا عقل په کمپیوټر کې چې کله د حواس خمسه چې ورته وایي د هغې په واسطه باندې چې کوم علم په انسان په عقل کې جمع کېږي بیا په ژبه باندې دا د هغې بیان خلکو ته کوي دې ته ویل کېږي فلسفه. دې ته بیا فلسفه ویل کېږي. فلسفه د څه نه بحث کوي؟ فلسفه بحث د دې نه دی چې دا کائنات څه شی دی او دا د خیر حقیقت څه دی او دارنګې د شر حقیقت دا څه شی دی. انسان حقیقت څه دی؟ انسان چې دا آیا دا انسان حیوان دی او که نه د نورو حیواناتو نه دا توپیر لري؟ آیا دا فرق شته که نشته؟ وجود څه ته ویل کېږي؟ ژوند چې موږ تاسو ژوندي یو دا ژوند څه ته ویل کېږي؟ د ژوند حقیقت څه شی دی؟ آیا دغه ژوند چې موږ تاسو په دنیا کې کوو دا ژوند همدغه سلسله ده چې ختمیږي بس خلاص او که نه د ده نه وروسته یو بل ژوند را روان دی؟ د دې شیانو د دې پوښتنو په باره کې چې بحث کېږي دې ته ویل کېږي فلسفه. حکمت بیا څه ته ویل کېږي؟ حکمت بیا یو بل شی دی. هغه دا دی چې هغه په دلیل باندې خبره نه کوي. هغه د انسان په فطرت کې دننه چې کله دا عقل د انسان د فطرت سره یو ځای شي د دغه دواړو په ملګرتیا سره چې کوم علم انسان ته حاصلیږي دې ته حکمت ویل کېږي. حکمت د څه نه بحث کوي؟ حکمت دې ته ویل کېږي چې نیکي دا څه شی دی او بدي څه شی دی. انسان په فطرت کې دا خبره پرته ده
چې هغه نیکی پیژني او بدی پیژني. هر انسان نه ته پوښتنه وکړه نیکی او بدی هغه پیژني بغیر د دې نه چې هغه کوم دلیل وایي هغه سره به هېڅ په دې خبره باندې دلیل نه وي خو چې څوک بدي کوي درته پته لګي چې دا خبره بد ده. چې څوک نیکي کوي نو نیکي یې درته پته ده درته ووایه په دې دلیل ماته پیش کړه. عامي سړی به هېڅ دلیل به ورته یاد نه وي وایي خو دا نیک کار ده که نه. نو دا انسان په فطرت کې دا خبره پرته ده چې نیکي نیکي ده او بدي بدي ده. او دارنګې رښتیا ویل ښه کار دی او دروغ ویل چې دی دا بد کار دی. دا په فطرت انساني کې موجود دی. یو چا ته بالکل د نبي علیه السلام یو حدیث هم د دروغ په باره کې یاد نه دی چې دروغ ناروا کار دی خو بیا هم هغې نه ته پوښتنه وکړه وایي چې دروغ څنګه دی هغه درته وایي چې دروغ ښه کار نه دی. دا انسان په څه باندې پیژني دا په فطرت باندې پیژني فطرت انساني. نو دا ډېر علوم چې دي چې انسان ته پته لګي دارنګې د الله د ذات په باره کې چې انسان ته کوم معلومات حاصل وي دې ته ویلی کېږي فطرت چې یو ذات موجود دی. په دنیا کې که څومره دینونو والا شته دی دا ټولو دینونو والا هغوی خدای مني اگر که د خلکو نور معبودان او خدایان ورسره یو ځای کړي دي که نصارا دي هغوی هم الله مني که یهودان دي هغوی هم الله مني اگر که نصارا او عیسی علیه السلام ورسره شریک ګرځولی او یهودان او عیسی او عزیر علیه السلام ورسره شریک ګرځولی هندوان چې هندوان دي هغوی هم خدای مني. نو دغه کفار دوی ګاډ چې په غټ جي سره لیکلی کېږي دوی وایي هغه لوی خدای ته وایي او ګوډسس چې کله وړوکې جي سره لیکلی کېږي دوی وایي چې هغه واړه خدایان چې دوی کوم ځان له ټاکلي. نو معنا دا دی چې په فطرت انساني کې د الله د وجود دا خبره شته ده چې یو الله موجود دی د کائناتو خالق او مالک شته دی. نو دې فطرت انساني ته ویلی کېږي څه دا دې ته فطرت ویلی کېږي چې د انسان په فطرت کې ډېر شیان پراته دي او داسې دلیل پیش کولو ته ضرورت نشته بلکې دا خبره چې انسان کوي دا بغیر د کوم دلیل نه کوي نو دې ته فطرت ویلی کېږي. بیا د فطرت انساني چې کله د عقل انساني سره ملګری شي او دا سفر وکړي نو دې ته چې کوم علوم حاصلیږي نو دې ته ویلی کېږي څه حکمت ویلی کېږي. د دواړو امتزاج او نتیجې نه چې کوم علم حاصلیږي دې ته حکمت ویلی کېږي. بیا علما وایي چې کله فطرت انساني کې خوږوالی نه وي مسخه شوی نه وي او خراب شوی نه وي او دارنګې عقل سلیم د انسان چې په هغې باندې غلبه د شهوت نه وي راغلی په هغه باندې غلبه د خواهشاتو نه وي راغلی هغه د تعصب او د ضد په پردو کې پټ شوی نه وي نو دغه حکمت دغه فطرت او عقل سره یو ځای شي نو دې ته بیا څه ویلی کېږي حکمت ویلی کېږي عزتمندو. نو بیا د ده په نتیجه کې د عقل په نتیجه کې څه منځته راځي او د فطرت انساني او د عقل چې دواړه یو ځای شي د هغې په نتیجه کې څه شي منځته راځي. عقل چې کله انسان یوازې عقل استعمال کړي دې انسان ته ویلی کېږي په فیلسوفر دا په انګلیش کې ورته فیلسوفر وایي هغه څوک چې فیلسوف موږ پښتو کې ورته وایو فیلسوف دی. نو دغه فلسفه چې څوک یوازې د عقل په بنا باندې خبرې کوي د دې چې د نتیجه دوه شیان راوځي. یو نتیجه د سکیپټیسیزم دا ویلی کېږي ارتیابیت شک ته ویلی کېږي شک یعنی څوک چې په عقل باندې خبره پیش کوي نتیجه یې دا شي چې د هر څه کې شک پیدا شي. نو دې نظریې ته بیا انګریزان او یهود دوی ورته څه وایي سکیپټیسیزم. او کوم خلک چې یا د دوی په نتیجه کې یو بل څه منځته راځي چې هغه اګناسټیسیزم دې ته ویلی کېږي چې په هر څه کې سړی وایي چې زه نه پوهېږم دې ته ویلی کېږي لا ادریت په عربی کې لا ادري معنا زه نه پوهېږم. د عوامو خلکو کې دا خبره مشهوره ده وایي چې لا ادري زه نه پوهېږم. نو معنا دا دی چې څوک یوازې په عقل په بنا باندې چې کوم علم زده کوي دې ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي فلسفه. او فلسفه باندې انسان الله ته نشي رسېدی انسان د الله نه محرومه کېږي تر څو چې حکمت فطرت ورسره ملګری نشي نو بیا انسان الله ته رسېږي. نو د دې وجې نه عزتمندو لقمان حکیم په باره کې الله فرمایي چې ده ته الله حکمت ورکړی څه معنا دا ده چې ده سره هم عقل موجود هم فطرت سلیمه ورسره موجود. اوس دا لقمان حکیم د کوم ځای و د ده په باره کې ځینو تاریخدانانو دا خبره ذکر کړه چې څوک په تاریخ پوهان چې ورته وایي څوک چې په تاریخ باندې پوهېږي هغې علماو دا خبره کړې ده تاریخدانانو چې لقمان حکیم د عرب باعده ونه عرب باعده کوم عرب ته ویلی کېږي هغه عربو ته ویلی کېږي چې هغه ډېر پخوا تېر شوي دي او هغوی باندې د الله عذابونه راغلي دي لکه عادیان چې هغوی ته الله هود علیه السلام لیږلی هغوی د هود علیه السلام خبره ونه منله
په هغوی باندې الله عذاب راغی هغه خلک یې نیست و نابود کړ. الله رب العزت د هغوی په باره کې سورت حاقه کې فرمایي فهل ترى لهم من باقیه د هغوی نه تاسو کوم سړی وینئ چې څوک درته ووایي چې عادیانو کې یو سړی پاتې دی. الله پاک داسې عذاب په دوی باندې راوسته چې ټول په ټوله یې هلاک کړل. نو ځینې تاریخدانان دا وایي چې دا لقمان حکیم چې دی د عرب باعده ونه و، خو البته دا ډېر پوه او دانا او حکیم او هوښیار انسان تېر شوی. ځینې نور تاریخدانان بیا وایي چې نه عرب باعده ونه خو و، خو البته دا په هلاک شو خلکو کې نو، بلکې لقمان حکیم دا بیا هغه خلکو نه و چې د هود علیه السلام یا د صالح علیه السلام دعوت یې منلی و، نو دا مسلمانان شوي د هغې سره عذاب په نورو خلکو راغلی و. دا لقمان حکیم بیا د خپلو نورو مسلمانانو سره دا راغلی و یمن ته، او یمن کې ډېره شوی و. یمن کې ډېره شوی و، بیا هلته د وخت په تېرېدو سره دا د هغوی باچا شو او دا هوښیار سړی و په هغو خلکو کې. نو ځینې بیا صحیح خبره علما فرمایي چې د لقمان حکیم په باره کې دا دی او د دې په باره کې د ابو هریره رضی الله تعالی عنه او دارنګې په صحابهو کې د ابن عباس رضی الله تعالی عنه او دارنګې جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه، جابر ابن عبدالله انصاري رضی الله تعالی عنه، دا په صحابهو کې 3 کسان او 3 کسان په تابعینو کې سعید ابن مسیب رضی الله تعالی عنه او دارنګې امام مجاهد رحمت الله علیه، سعید ابن مسیب رحمت الله علیه، امام مجاهد رحمت الله علیه او یو بل تابعی دی اکرمه رحمه الله. دا 3 واړه علما بیا هغه تابعینو کې د دغې علما او صحابه رایه دا دی چې لقمان حکیم چې دی دا د سودان اوسېدونکی و. سودان په افریقا کې یو ملک دی د مصر سره لګېدلی دی. نو د مصر او د سودان په دې منځ علاقه کې یعنې سرحدي علاقه کې یو ځای د نوبیا نومېږي، نوبیا علاقه کې دا لقمان حکیم اوسېده او دا د کسب نه د معنا دا ده چې د پیشې په اعتبار سره دا کارپینټر یعنې نجارو ده او دارنګې د رنګ په اعتبار سره ډېر تور رنګ و او د نسب په اعتبار سره دومره لوی شخصیت نو، نه پکې ښایست او نه پکې صحیح نسب والا انسان او نه دومره لوی مرتبه و چې باچا وي یا وزیر وي، خو الله رب العزت دا په حکمت باندې نازولی و، الله حکمت ورته ورکړی و. نو د دې په وجه باندې د الله رب العزت دومره خوښ شوی دی لقمان حکیم رحمه الله چې الله رب العزت په خپل کتاب کې د هغې تذکره کړی دی او یو رکوع الله رب العزت خالي د ده د نصیحتونو په باره کې راوړی چې خالي دا چې خپل بچي ته نصیحت کوي، بچي ته وایي چې بچیه دا وکړه دا مه کوه. نو یو رکوع کې الله رب العزت د لقمان حکیم په باره کې خبرې کړي دي. نو اصل کې د دې صورت د نازلېدو وجه علما فرمایي دا و چې لقمان حکیم په عربو کې داسې یو منلی شوی شخصیت و چې خلکو به په نصیحتونو کې، په بیانونو خطبو کې، په شعرونو کې به شاعران د خبرې پیش کولې خلکو ته، یعنې دا خلکو ته یو منلی شوی شخصیت و. لکه څنګه چې زموږ پښتانه چې کله خبره کوي په خبره کې د عبدالرحمن بابا شعرونه پیش کوي او دارنګې د خوشحال خان خټک شعرونه پیش کوي او دارنګې د پاکستان او د هندوستان او د افغانستان خلک چې کله بیان کوي، تقریر کوي، شعر پیش کوي، نو د چا شعر پیش کوي؟ علامه اقبال شعر پیش کوي. نو په عربو کې لقمان حکیم رحمت الله علیه داسې یو منلی شوی شخصیت و چې کله نبی علیه السلام راغی، سوید بن صامت په نوم باندې یو کس یو کافر راغی، نبی علیه السلام ته فرمایي چې ما سره یو ځینې کلام شته، زه خبر شوی یم چې ته هم ډېر عجیبه کلام پیش کوي قرآن پاک، خو ما سره هم ځینې کلام شته، زما نه به هم ته واورې چې دا زما کلام څنګه دی او ستا خبرې څنګه دي. نو هغه چې کله نبی علیه السلام خبرې واورېده، قرآن یې واورېده، نو هغه پوه شو، هغه وایي چې ستا کلام کې چې کوم څومره کروالې شته دی، ستاسو کلام چې څومره د فصاحت او د بلاغت والا دی، هغه کلام زما نه دی. او الله رب العزت د عربو ته دا وایي چې ګوره تاسو لقمان حکیم درته منلی شوی شخصیت دی. لقمان حکیم چې کوم اولاد ته نصیحت کړی دی، د هغې نه چې کوم نصیحتونه او وعظونه پاتې دي، هغه چې کومې خبرې کړي دي هغه خو د قرآن سره ټول موافق خبرې دي. هغه داسې خبرې نه دي کړي چې د نبي علیه السلام خبر او د هغې د خبرې په مابین کې ټکر وي، تاسو د دې نبي ولې مخالفت کوئ؟ دا مطلب یو. نو انشاءالله بیا لقمان حکیم هغه نصیحتونه او د قرآن هغه کوم تفسیر چې د هغې په باره کې زموږ یو څو جملې نور هم هغه شته دی، خو مطلب د دې دا و چې لقمان حکیم تاسو ته منلی شوی شخصیت دی ای عربو. نو دا نبي علیه السلام چې کومه خبرې تاسو له پیش کوي، دا ګوره د لقمان حکیم خبرو سره په ټکر کې نه دي چې تاسو د دې په خلاف کې واقع ولې د نبي علیه السلام خبره نه منئ، ولې په دې باندې ایمان نه راوړئ. ځکه داسې خبره کړې وای چې ستاسو چې
کې چې کوم منل شوی شخصیت د هغې د خبرو سره د ده خبرې ټکر وي نو موږ به ویلی وه چې دا خو نبي علیه السلام